السلام عليكم ملګرو، زه هم فرمان یم. امید لرم چې تاسو به خیر خیریت کې یې. او نن موږ ولاړو شارجې الله دا اول تاون درمیان چې کمپیوټر کراسنګ دی، نن هلته راغلو. نو هلته نه ویډیو جوړ کړی. دا مخامخ چې تاسو وینئ دا ال تاون ایریا ده، د شارجې دا پکې ماسک دی او دا د جی پی ډیجیټل کراسنګ دی. ډیجیټل کراسنګ مې ډېر خپل مزیدار جوړ کړی دی. خو دا ما سره لقمان دی، خزن دی. نو په دې به کوچو ټیم دی لسمنټا درې بجې دي. مخامخ اتحاد روډ دی. امید لرم چې زموږ ویډیو به ستاسو خوښه شي وي. اوسه پورې هغه ملګرو چې زموږ چینل نه فالو کړی، نو زموږ چینل تاسو ته ریکوست دی چې زموږ چینل فالو کړئ. زموږ زیاتې ویډیوګانې د شپې فقط دې ته وایي موږ اکثر ویډیو د شپې چې زموږ د ورځې ډیوټي د شپې زموږ ډیوټي او د ورځې بیا کارونه ډېر سړی ودي شي خوب مو پکې نو اکثر چې کله هم چوټي راشي نو د شپې ناوخته سړی پاسي د شپې بیا بار روزي چکر لا. نو ځکه زما اکثر ویډیوګانې د شپې اوس موږ واپسې د کمرې ته روان یو. امید لرم ملګرو چې زموږ ویډیوګانې به ستاسو خوښې شوي. که خوښې شوي نو لازم لایک او کمنټ کوئ. او انشاءالله ملایو په نیکسټ ویډیو کې. الله په امان.